سلام، اوس هم د 11 بجو خبرونه. د بغلان د امنیه قومندانۍ د مالي چارو آمر نن سهار په یوه چاودنه کې ووژل شو. د دغه ولایت د امنیتي مسؤلینو په وینا دغه کس چې محمد ابراهیم نومیده نن سهار د پلخمري ښار په 600 کوټي سیمه کې په موټر کې د ځای پر ځای شوي ماین د چاودنې له امله خپل ژوند له لاسه ورکړی دی. طالبانو د دغه برید مسؤلیت پر غاړه اخیستی دی. د طالبان د سیاسي دفتر د مرستیال عبدالسلام حنفي په مشرۍ یو 4 کسي پلاوی له قطره ایران ته تللی دی. په قطر کې د طالبان د دفتر ویاند وایي دغه پلاوي تېره ورځ د دغه هیواد د بهرنیو چارو وزارت له لوړپوړو چارواکو سره کتلي دي. د نوموړي په وینا په دې کتنه کې د افغان سولې بهیر د وروستیو تحولاتو په هیواد کې د ایران د اقتصادي پروژو د پرمختګ او خوندیینې او همداراز د یوې تلپاتې سولې پر لارو چارو خبرې شوي دي. برېښنا شرکت وایي د 3 ورځو په تېرېدو سره لا هم د بغلان په مرکز کې د وارداتي برېښنا د ویجاړو شویو پایو د بیارغونې چارې نه دي پیل شوي. دغه اداره زیاتوي دوی هڅې کوي څو د سیمې د قومي مشرانو په منځګړیتوب انجینرانو ته زمینه برابره کړي چې وارداتي برېښنا بیا ونښلوي. 3 ورځې مخکې د پلخمري په څنډو کې د جګړو له امله د برېښنا 3 پایې له منځه تللي او یو مزی هم پرې شوی چې له امله یې کابل او 11 نورو ولایتونو ته د تاجکستان او ازبکستان وارداتي برېښنا پرې شوې ده. په افغانستان کې یو بل امریکایي سرتیری هم ووژل شو. د بهرنیو ځواکونو د خبرپاڼې له مخې دغه سرتیری تېره ورځ په مخامخ نښته کې وژل شوی خو د پیښې د ځای په اړه څه نه دي ویل شوي. نږدې 2 اونۍ مخکې په کابل کې د طالبانو په یوه ځانمرګي برید کې یو امریکایي سرتیری وژل شوی و چې ورسره جوخت د امریکا ولسمشر له طالبانو سره خبرې ودرولې. کورنیو چارو وزارت وایي د غور د چارسدې ولسوالۍ لپاره د طالبانو نومول شوی ولسوال ووژل شو. دغه کس چې محمد نومیده او په حقیار مشهور تېره ورځ په یاده ولسوالۍ کې له افغان ځواکونو سره په مخامخ نښته کې وژل شوی دی. د کورنیو چارو وزارت د خبرپاڼې له مخې په دې پیښه کې د نوموړي 2 نور کسان ټپیان شوي او افغان ځواکونو ته پکې زیان نه دی اوښتی. په کندهار کې د لومړي ځل لپاره د ښځو د لاسي صنایعو لپاره یو مارکیټ جوړ او تېره ورځ پرانیستل شو. د اړوندو مسؤلینو په وینا دغه مارکیټ چې 10 هټۍ او یو رستورانت لري او پانګوال او مراجعین هم ښځې دي د کندهار ښار په عینو مینه کې د 1 میلیون امریکایي ډالرو په لګښت چې د پروموټ پروژې او ملي سوداګر لوري ورکړل شوي جوړ او د 2.5 لک امریکایي ډالرو په ارزښت پکې پانګونه شوې ده. له دې سره سم په دغه ولایت کې سوداګرې او صنعتکاران د دې مارکیټ په جوړېدو خوښي ښیي او وایي د مارکیټ به د دوی د کارونو په پراختیا کې مثبت رول ولوبوي. او 7 ټنه تاریخ تیر او بې کیفیته درمل تېره ورځ په هرات کې وسوځول شول. د هرات د عامې روغتیا مشر وایي دغه درمل په قاچاقي توګه د هرات له بندرونو وارد شوي او په تېرو 3 میاشتو کې د هرات ښار له بېلابېلو مرکزونو او درملتونونو راټول شوي وو. له دې سره سم د هرات یو شمېر اوسېدونکي په دغه ولایت کې د تاریخ تیر او بې کیفیته درملو شتون او خرڅلاو یوه جدي ننګونه بولي او له اړوندو مسؤلینو غواړي چې له خرڅوونکو سره یې باید په جدیت سره چلند وکړي. دا تر دې مهاله وروستي خبرونه، تر بیا مو الله امان.